Hello guys, assalamualaikum. Sangga ya taso, sangga cuman fit party na taso, fit party. Nansin dale si nan munga laka taso ay bawa comments ko si taso boring vlog ko ya ako wadi ko agan. Nan taso la munga special vlog ko. Aw boring vlog zaka ay chunga de time ki lagpa study ki busy un laka study vlog sa sa baro ko study vlog ko bata yeh dear boring ki. Finally nan munga da bahar wato mokar mila ho shwa zamna tool family ma musaid family laka was sa plan jod ko da bahar wato nu aga bahar wato li chikam dia aga taso ta nari wheel ko. Taso pa zamna vlog ko rey full audi akwal vlog bhai. Nurazi was kapre change ko harsa zan ready do. Zay bas le ho. میار ایده واسه فرش ما اوریان نه فرش ہے غم فرش کی بس میار تا صحبت از زما دا فارمولا دا هر کته خودل او بیا جو هر واړه چکل ڈرایشی بیا ډیر خودی نو اس پلان مو جوړا دو تو نو راځي او یار ٹائم یو ډیر زاد نو وخت کړه ده اوس تقریبا 5 o'clock دی ٹائم یو نو وخت کړه ده خو خیر ایکسائٹڈ یم یار فرسٹ ٹائم ده عمر کا اغیزی ته مې دا کا فرسٹ ٹائم ده خو غی यार चलो ये मैं फ्रेश होकर आ गया हूँ और आया जो है ना पता नहीं मेरे हमारा ब्याह है वो उर्दू शुरू फ्रेश हूँ आया जी दे आगा लाड़ो द भाई खान सरा जिक पता नहीं तू सब प्लान जोड़ को द्रे गाड़ी दी यो समा मामा उदू पके कंबर चली सकारी उसे एक्सचेंज कर अगू लाड़ो अलता او با بیا بس اوس بای خان دلی هم لاړو اوس زما ګران بچا پاتې دی هغه زما په خیال پیدل کلینیک ته لاړو سخ اوس سلانجې ته نو اوس ګران بچا روځو ته پوسې کو کنه بای خان دلی خو لاړو آیا اندلی اوس ګورو یار میرے مامونی کا ہے میرے مامونی یہ پپی لیا ہوا ہے نا لیبرڈور ہے تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو مطلب یہ جو ادھر کام کرتے ہیں ان کے ہاں لے جاؤ مطلب مڑا بیا میں یار ادا اردو شو روک رہا تھا ایسے چل رہے یار وہ لیبرڈور زما مامو اسے تھے وہ ادا اچھے تھے دل تھی شکار کے آگو کرے بو سے اسے کچھ کہہ دے شمگا سٹے ہو کولتا ملک ہوتا ہے دید پارا بد چھے میں پرس میں پخپل ورکڑا لا وسرا معلوم نہیں چکم سے کی دے چی تاس تو ماو بھی کم گے چر تراوانی سہیر شورا چی نئی میں ویلی خبی مکڑی گا بیا بس یہ ویڈیو نا کٹکو میں یار سم ویلی خونے دی گا تاس سا خوری شاوا سا بوری پتا مشتا چر تراوانی خوش چیبا کولتا یار اوس د دې خوا هم څه سمال شان چې بریک یې واغستو لکه ځان یې وږي راغستل په لاره باندې او یاره یخ ډېر زیات دی تاسو به شاید زبون ناسې پته لګي ولیږي چې دا کم ځای دی خو خیر اوس زه دم نه یم چې دا کم ځای دی او شاید خو وې دا کم ځای چې ولاړم دې خوا البسې نو خو اوس نشته او ډېر زیات یخ په کې ډېر زیات دی لکه سوات کې ګرمي ده او دې خوا لکه یخ شته یخ شته لکه دا ما هاف سیوز والا شر راول راوړی دی خو لکه دا نه راول په کار فل سیوز والا ورځ وکړ لکه دونه هات پوری گائز یار وزا دی خلانا مو داز تقریبا مطلب لگا ډیر زیات کول زی ډیر زیات د آرمی زی دی نو مطلب لگا دی خو هلی پیډ زوم دی دوا
او راځي تاسو ته هوټل نه بهر نه هم سلو موز نو راځي ریس تاسو بوي اوس سوچ کوئ چې دا بلوک خو لکه دو دوڼه یو ځای سټارټ کړو ریان څه شو نو ریان لکه موږ تقریبا سه تری کار یو نو ریان په یو کار کې زه بل کار کې یم بل کار کې دا نو راځي اوس تاسو ته هوټل وخیم او بیا روټۍ وخورو وږی شو ډېر زیات یم او دا ځای تاسو ته وروسته ریویل کوو چې کله ریان راشي ځکه ریان دیخوا نشته نو وروستو یار گائز مونږ اوس سحر وخت را پاسېدلی یو دلته کې زما ماما د جو هغو مونږ نه وخته ډېر زیات اوده شوي وو نو د هغې د لاسه زما ماما دلې هم نه وخته اوده شوي خو ځان یې را پاسولی وو هغوی تقریبا 4:30 ته را پاسېدلی وو او زه اوس تقریبا دا 7 o'clock دي 9 باندې ورته ناشته ویل د 9 باندې به ناشته کوو تاسو ته صرف د دیزی ویو خیال ماله دومره خوند یې وکړ ګندې سړی شیم یار پته درې کې چې ولې دومره دمه دمه یم اوس زه دنه سایډ ویو خیم ته صرف دنه چک کړې دومره ښکلی ویو ده که نه او پرون زما په خیال تاسو خو ایان ویلي وو چې ما زه به سرپرایز ورکوم خو ایان تاسو ویو یاره چې مونږ راغلي یو آرمي کیمپ ته پی سي خو لږ اخوا دی یاره د پی سي نه مې دا ځای خوښ شو په روټۍ کې پی سي روټۍ چې دی نو هغه نه ده ښکلی ډېر زیات روټۍ هم ډېر زیات ښکلی ده او زه هم ډېر زیات ښکلی دی پی سي وی خو به مې ویوي چې هغې رومز کې خو د هغې رومز پرایز الله دغه زما بما مو چې دی هغه په آرمي کې دي د هغې د لاسه او بھائی خان بھی وہی ہوں گا بزو ہائک لا وہی پا شپک بچی پاس ہوگا نا ہائک لو بزو نہ بھائی خان کاری ہو سفر تری سنگ چل آج ہی چلتی سے بارہ سائڈ ٹبکم چکر ہوا لگا سنگ چل لے زخ دو نو گیا شو ایم کنا پرون چی دیر اٹھائی سی نو خوڑی ٹول دو نو گی شوی دیا لائی او آرڈر ورکڑا ہے 9 o'clock تا نہ بس چل کی یار تو بار ٹائم تھا ہاں کھلا رہا بس ہی دلے ہم نے را بس ہی دلے کو بس پتنے نہیں بھی ہو تو شاید زی دا زی من کی دز ماڈی رو وقت کھلا بکی ناس نیم بس بھائی چیک کھلا اردو اسپیکنگ احراز نه شو وای دا زه خو زوم غدی دا خو مونږ وکړه دې جو زما مامو ته ساسو نه دی وای ایزار ما مامو دې دا مونږ وکړه زما ایزار نو جو هغه لګ دې وای ته جو هغه بیا تا کړ ډیر زیات کښ شو جو اس خو دې سوما نه راو شهلاړو په مې ولې یو ډی سره تر برابر شوې دا شاته ویټر نه زه قدی هغه خو دې لکه اس یار زی لکه
یو سړی چا ته ووایي که نه لکه ته صحیح خو تا ته وایي ما ته وایي السلام علیکم سر الک زما زاد ورک شو چې سر راته ووایي خود کہیں گئی دا سر درد ہوئی اللہ اس مما دل تے ویٹ تے چاغورا پاسے کپڑے مپڑے چینج کو ہر سر نئے کپڑے اگسی او تی ناشتہ او کڑا زخو گے شیو ما او بس باغو کئی زما کپڑے رازی چھ فرش کی ٹرٹ سن چل لے کپڑے سر کاری تا سو خام خام تو آئے او دا کپڑے چی سن نم کو بشوک تو ول دے مما ول دے نو کپڑے وی گرانے او خیر مما ڈائریکٹ روان سی سکے چے دیر وقت مما جی سے ٹائپ کپڑے جوڑو ولے او ٹیلر بدل شو جوڑو ولے دا ریڈی میڈ تھی نو دا واغس تھی بی پسے مطلب ٹیلر میں بیادہ کشان جوڑے نو ایزی وی گنا نیار دا واس منگ راغلیو آرمی میستا نو پرون منگ تاو تا زکر نوی چے لکا دا کم زیادہ زکر تیارم وا او دی آرمی میستا صرف آرمی والا خپل کسان دا تلیشی نو منگ تا دیر زیاد فسیلیٹیز دی او دلتی چی دی نو ہوتلز کی صرف لکا خرومز او خواہ ہوتل چی دی پی سی دی خود پی سی نا علاوہ نور خواہ ہوتل زدی او دایو چی دی آرمی میس دا دیر زیاد خپل دی پرون منگ دیر زیاد خپل آرام کرد او دیر زیاد مطلب دیر زیاد رسی او شو زمانگا فیملی هم دیر زیاد خوشحال وا نو کدل تر اتل غواړی د خور یو عربي ته ولګې رور یو عربي ته ولګې بیا به د قشنګ تی مزي لکه ستاجی هم ستا مزي دی ډیر عزت دی مزه ده څه دی خوړو اوس اسما ناشته کې خوړو چیکن او آلو بوجیا او چا او پراټا او فیش فیش مو نه ها رئیس هان تاسو سو اې د ناشته مبارکي ناشته خوړې راخو دے کولڈ ویدر کے دانا سویر فن کئی او آلو بھجی ہو آملیٹ ہو چکن سالن ہو چھ مزدار ہو او پراٹھی فش فش ہو بگے دے فن دو بو نیکسٹ ٹائم دیسے ٹرپس پکار رہی بس سے آگا اسی اوزیت زمہ کنا اس چی چک بھائی کئی بس پتہ رات نہیں شتا خوزا ماں این خرچه با که؟ اوز چیزی؟ خرچه؟ ما تو زن بایشی نیشتا بل پتا ما ناسی هم اون سا پیزی والا مامو آه آخو ده ده وی سهر با و تو وی برا مامو تنست بخیجو او چه کتل من جو اس پا 9 اوکلوک پاسی دو دو نه نه او سهر وقتی پاسی دل او 5 اوکلوک آه 5 اوکلوک تا پاسی دل او مونگ اینو پاسو دیگه نه غلانجه دقیق کردیو مون تیوی وی تاز بم پاسو خوبی پانسو بس مونگا زو پارک تا دو وارا وشی پارک تا زو نو تولا بچا پارٹی وزو زوم سر تا آنور بلک ٹائم بعد رازی الا سکی نوفو ہلو زاران ہلو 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 بس تو منگا لیفٹن سائیڈ دا زیپ لائن دا اور دا والا دا پارک تا دی سہدی